د غزل نه مخکې دغه یو څو شعرونه چې هر څوک استاز دی څوک یې سوړ او څوک یې تود غږوي هر څوک استاز دی څوک یې سوړ او څوک یې تود غږوي راویښېدو لري دم هر سړی په سود غږوي او پښتونولي نشته د علم راکې هم کمی دی پښتونولي نشته د علم راکې هم کمی دی غیرت نه خلاص یو دا په ډاګه باندې دود غږوي او د خپل ځانه شاعرانو غوبانه جوړ کړي د خپل ځانه شاعرانو غوبانه جوړ کړي هسې لګیا دي سنډګانو ته سرود غږوي مننه ډیره مننه د خپل ځانه شاعرانو غوبانه جوړ کړي هسې لګیا دي سنډګانو ته سرود غږوي زما د خولې په خندا مه تېروځئ ومې زیری زما د زړه د غم نغمې د سترګو رود غږوي دغه غزل د سره شریکوم ډیره مننه چې زما دشمنه وه زما هر یو ارمان یې وجو زما دشمنه و زما هر یو ارمان یې وجو زندگی نوم و د قاتل هر انسان یې وجو او د بل په غیږه کې اوس خاندي او ژوندون تیروي د بل په غیږه کې اوس خاندي او ژوندون تیروي هغه چې ما پسې چا زهر خوړو ځان یې وجو مننه ډیره مننه د بل په غیږه کې اوس خاندي او ژوندون تیروي هغه چې ما پسې چا زهر خوړو ځان یې وجو دا مې لیدل وه چې جهاد په کافرانو کیږي دا مې لیدل وه چې جهاد په کافرانو کیږي او دلته خبر یې مسلمان یې وجو او د یو وطن په خاوره چرچ خو جوړېدلی شو خو د یو وطن په خاوره چرچ خو جوړېدلی شو خو د یو وطن په خاوره ځای نه و افغان یې وجو او شاتر سړي ته یې د سرو تمغې ورچولې شاتر سړي ته یې د سرو تمغې ورچولې دلته صدا رنګین صاف و چې نادان یې وجو ډیره مننه د نفرتونو خپرونکو اتحاد کړی و د نفرتونو خپرونکو اتحاد کړی و غزل یې دار ته خیجولو یا قربان یې وجو او دا چې اغیارو د پښتو مخې ته بندې خودو دا چې اغیارو د پښتو مخې ته بندې خودو دا خو حمیده د خوشحال بابا دیوان یې وجو